سلامونه ملګرو حضرت انس ما د خپل یوټیوب چینل دا ولنی ویډیو د ویلاګ سره تاسو ټول ته خوش آمدید په خیر اغله ستړي مشه امید ساتم ملګرو چې روغ به جوړ به تکړه به خوشاله سوکاله او د خپل ژوند نه به د خپل برخه مزه اخلي ملګرو تاسو ته د معلومه چې دا زما د یوټیوب اولنی ویډیو دا د خپل ویلاګ نه مشورو وکړه نو تاسو ټول ته زما په چینل کې مطلب زما چینل ته پراتلو باندې پراتګ باندې خوش آمدید په خیر غرمه ټایم وو تقریبا 12 بجې دي راوتم مې د کور نه بهر طرف ته موسم را تخشن تخکاره شو داسې درون سوري تناسم او هوا چلېده ډېره زبردسته جمعرا شمینوالو سره به خپل د زړه بلاس بړاس چې کوم دی هغه شیر کما خپل مینا او خپل جذبه به هغوی ته شیر کما او دې نه علاوه ملګرو تاسو ته به دې چینل کې مختلف قسمه معلوماتي ویډیوز او داسې سیزونه چې په هغې باندې څوک په مشکل ژبه کې مطلب نه پوهېږي په ساده ژبه کې ستاسو د پوهه کولو به موږ پوره کوشش کوو خو زما د طرفه به تاسو ته چې کوم دی یو ریکویسټ دی او هغه به پوښتنه مینه سره چې تاسو زما سره سپورټ کولی شئ زما سره کې درنه اجازت غواړم ملګرو په دې لوز سره په دې امید سره چې تاسو به زما سپورټ کوئ تاسو به زما دا ویډیو لایک کوئ کمنټ به کوئ شیر به کوئ دې نه علاوه غټه خبره ده چې تاسو به زما د یوټیوب چینل سبسکرایب کوئ زه درنه اخره کې اجازت غواړم په دې یو وړوکي شانته کې پیغام سره چې یو بل سره مینه وکړئ د یو بل احترام وکړئ د یو بل د رایې احترام وکړئ اور دې نه علاوه په یو بل باندې خپل رائے مې امپوز کولو کوشش مې کوي بلکې هر چا له سپیس ورکي او د هر چا خپل یو سیلف ریسپیکټ وي دا خپل رائے وي دا د رائے احترام وکړي د بلې ویډیو پورې الله مسبارم.